قران عظیم شان کې الله رب العزت فرمای چې تاسو د یو بل سره تعاون وکئ د نیکی په کارونو کې د خیر په کارونو کې او په تقوا باندې. عزتمند دا مدرسه دا دلته ګڼ تعداد کې طلبه دلته قرآن پاک یادی دلته د قرآن پاک خدمات کیږي او دلته ماشومانو ته ډیر زیات تکلیف دی. ماشومان تقریبا 2500 طلبه دي، 15 کلاسونه دي، دوه چې کم دی حفظ کلاسونه، دوه نظری کلاسونه، یو نظری کلاس. څو هم زمونږ د اواز ګوري دا ویډیو چې کوم مخکې شیر کړی د الله رضا لپاره کېدی شي، تاسو دا شیر کړئ کنه او څوک یې وګوري او دې سره رابطه وکړي او دغه کار الله تعالی وکړي او نو موږ تاسو لپاره ټول الله تعالی اجر راکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قدرمن کتن کو پدی جون کی میو خبر نوٹ کلا چکل منگ ہوتا سو آبادی کو دخپل کور دخپل جیداد نو آغا دم نظر کو کنا او د ټول نخ ماربل د ټول نخ خختا د ټول نخ سریا پر کې لگو خو افسوس تل کراشی چکل د اللہ تعالی کوری او آغا منگ جوڑو نو منگ چندو تو پریوستے وی او لس لس روپے چندا دا زمنگ ایمان دے او چرتا چ پروگرام دی جڑاگانو یا سبل سے پروگرام نظر ازوارانو ګورو نه پیسو باران کې کوي قدمون کتر کې موجودم په میرا سرځي پایان ګړی عزیز خان کې تاسو څنګه کو دلته ما شومان دي دیناست دي دلته کې مدرسه ده چې کې دا کله شي کم نه ډیر زیات غړ دی دا مدرسه شي کم نه ډیر زیات وړه ده دا ما شومان شي کم دي پړا غ باندې ناست دي په دې مدرسه باندې شي کم دي د چت هم ضرورت دی ګرمي ده د پکو ضرورت دی د شمشنو ضرورت دی راځي کم دي سوق دا سیوی مونږ ته راځي لګو اخلي او مونږ په دې بچو شي کم دي ما شومان شي کم دي مدرسه جوړ کو نور خبرې مدرسه سره کو ماشاءالله جزاک الله اللہ تعالیٰ تاسو له جزای خیر در کی. قرآن عظیم شان کې الله رب العزت فرمای وتعاونوا علی البر والتقوى ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان واتقوا الله ان الله شدید العقاب. قرآن عظیم شان کې الله رب العزت فرمای چې تاسو د یو بل سره تعاون وکئ د نیکی په کارونو کې د خیر په کارونو کې او په تقوا باندې په ګناه باندې د یو بل سره تعاون مکوئ په ظلم باندې د یو بل سره تعاون مکوئ د الله نه ویریږئ. عزتمندو دا مدرسه ده دلته ګڼ تعداد کې طلبه دلته قرآن پاک یادی دلته د قرآن پاک خدمات کیږي او دلته ماشومانو ته ډیر زیات تکلیف دی. ماشومان تقریبا 2500 طلبه دي، 15 کلاسونه دي، دوه چې کم دی حفظ کلاسونه، دوه نظری کلاسونه، یو نظری کلاس. دا ویډیو کې تاسو کتلی شئ چې دغه باران کې هوا کې طوفان کې او هم دغه رنګ په ګرمۍ کې هیڅ انتظام نشته دی. نو دغه محله دغه علاقه چې کومه د ملي لحاظ سره ډېره کمزورې ده نو لحاظ ستاسو ټولو ملګرو نه خاص کر دغه ټیم نه ټولو ملګرو نه مونږ دغه خواص او درخواست کوو چې زموږ سره په دغه د خیر په کار کې تاسو تعاون وکئ او دا صدقه جاریه ده. الله رب العزت به تاسو له د دواړو جهانو کامیابۍ او خوشحالۍ درکړي. نو ستاسو ډېره زیاته مننه چې تاسو دلته موږ له راغلی تاسو تشریف راوړو. الله رب کریم جل جلاله دې تاسو ته او څومره ملګري چې تاسو سره تعاون کوي امداد کوي دلته دا د خیر کار دی صدقه جاریه ده. الله رب کریم جل جلاله دې ټولو ملګرو ته د دې بدلې سلې دنیا او په آخرت باندې ورته نصیبه کړي. دلته ګڼ تعداد کې ماشومان دي او ډېر زیات تکلیف دی او داسې وسایل زموږ سره دلته نشته چې هغه موږ هغه برداشت کو. خلک علاقې خلک کمزوري دي دلته څومره ملګري استادان دي هغه ډېر په اخلاص باندې خدمت کوي خو مالي لحاظ سره کمزوري ده هیڅ قسم سهولتونه زموږ سره نشته. په دې مدرسه کې چې کم دی څه کمی دی څه ضرورت دی پکې؟ په دې مدرسه کې خو کمی چې کم دی یو خدا دی چې موږ سره دی د سوري انتظام نشته دی چت نشته دی یا داسې وشي چې د چت بندوبست وشي یا د تخانه بندوبست وشي یا د دې سره خوا کې داسې ځای چې کوم دی هغه موږ د پروا خوستلی شي چې دغه ماشومان په سوري کې او د نمر نه په ښایسته طریقې سره دا د قرآن پاک خدمت په دې کې دوی وکړي. انشاءالله نوره خدمت به هم انشاءالله وخت په وخت باندې بیا کوو خو فی الحال چې کوم دی دا ځای
او د سوري د شت د موږ ته ډیر زیات تکلیف دی مانه سب زمونږ ډیر نه دی کله آبادی کې د خپل کور نو دې تیزی سره کوي د ټول لخم اربل د ټول لخم سریا اور کې لګي او الله تعالی چې کم کوری جمعات مدرسه دا پچندو باندې کیږي او پولیس د سپې باندې کیږي سم د پیغام خلکو لور کې درې مرګرو ټول ته موږ دا پیغام ورکو چې دا د خیر کار دی د مال چې کم دی د انسان مال هغه دی چې کم د خپل ځان نمخ کې آخرت ته قبر ته ولیږي دا د دې مال دی یو موقع باندې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته وفرمایل چې آیا تاسو د وارث د مال نه یعنی د خپل مال نه د وارث مال په تاسو کې داسې څوک شته چې هغه ډیر زیات خوښوي چې داسې خو څوک هم نشته پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته وفرمایل مختصر چې خپل مال ستا هغه دی چې په خپل ژوند کې په خپله زندګۍ کې د خپل ځان د پاره مخکې قبر ته آخر ته جمع کړي او ستا دا ستا مال دی چې کم پاتې شي دا د وارثانو مال دی عزتمندو مال پاتې کیدونکی دی دا بنګلې دا کورونه پاتې کیدونکي دي او څو پورې چې دلته دا خدمت کیږي دا صدقه جاریه ده مونږ به نه یو مونږ به په قبرونو کې یو چا چې زموږ سره تعاون کړی دی امداد یې کړی دی د خیر په کار کې په دې مدرسه کې په دې جومات کې انشاءالله دغه صدقه دا د خیراتونه دا به دوی ته انشاءالله قبر ته ور روان وي انشاءالله په دې باندې به په قبر کې په آخرت کې هم دوی خوشحاله وي نو ټولو ملګرو ته مونږ دا خواست درخواست کوو چې خپل ځان دپاره قبر ته آخرت ته لویه سرمایه چې کومه ده هغه جمع کړي چې کوم ستاسو نه وروستو پاتې شي هغې بیا پته نه لګي چې د هغې نه څوک په تاسو به صدقه خیراتونه کوي او که نه خپل لاس باندې د خپل ځان دپاره مخکې ولیږئ الله رب العزت ستاسو د ټولې سغې قبولې کړي قدرمنو قدرمنو ګرېدین کې موږ سره د مدرسې بل یو مولانا صاحب هم علي سم خبرې کوو مولانا صاحب دا ته ووایا د چت نه علاوه د ځینې علاوه نور څه مشکلات دي په مدرسه کې نحمده ونصلي علی رسول الکریم امان وایي موږ تاسو ډېر شکریا ادا کوو تاسو پرې دا لږ وخت تاسو موږ وخت راکو الله تعالی ستاسو عزت وکړي جی موږ دا تکلیف دی چې پرې اوس ګرمي ده نو پکې نشته بار بار میدان کې تاسو ګورئ نو پکې نشته را سره او بل دا چې بیټریانې هم نشته شمسیانې هم نشته یو د بجلی دا حال دی ملیټ کې بجلی زیرا زیرا تا نو ډېر هم تاسو دا راکو چې موږ سره پکو دپاره او بیټریانو دپاره او شمسو دپاره لږ بس اوکې را سره د موبایل نمبر تاسو ته یاد خپل د موبایل نمبر مو وایي 0393446580 پیرې به وایي 0393446580 دا د موبایل نمبر قدرمن قدرمن د موبایل نمبر پر سکرین باندې ښکاری خو ډیر افسوس راځي مونږ یو مخ کې پروګرام کړو مدرسې د پاره د مولانا صاحب نمبر مونږ پر سکرین باندې ورکړو یو ګینګ روته دی څوک آسان دی مولانا صاحب تیرین کړو چې تاسو څه کم دی پیسې راغلي دي یا 18 لک یا 20 لک او تاسو مونږ ته څه کم دی لکه دې لپاره مونږ ته لګي پیسې راولېږي چې مونږ درو لګو نو هغه مولانا صاحب څه کم دی ورته 18000 روپۍ لګلې وي او هغه تی وواله به نمبر څه کم دی ورپسې بند کو نو ډیر افسوس راشي چې دا خلک چې کم دی مدرسې هم نه بخي دا خلک چې کم دی یتیمان هم نه بخي قدرمن کتون کلیټ کې موږ سره د ګډي بنات پور نائب ناظم ذاکر خان هم ولاړ دي د سره خبرې کو دي علاقې باره کې دی یو جهان من راټیم را کولو دا ته وایې په دې ساسو علاقې کې چې کم دی مدرسه دا او ماشاءالله تعالی پکې ډیر زیات دی کمې پکې ډیر زیات دی دا چت پکې کمې دی دزه پکې کمې دی پکو پکې کمې دی سب وایې دی باره کې بسم الله الرحمن الرحیم عمران وایي ساسو د استاد عمران افیشل ټیم دا ډیر شکریا ادا کوم چې په دې شاټ وخت کې تاسو ملي ټیم را کو بلکې تاسو ګورې زموږ کم کاری وسیم صاحب دی او کاری درش صاحب دی ډېر کم عمر سره دی طالب عمر هم دی خو دغې نه باوجود تاسو د دې شاګردانو ګورې الحمدلله ډېر ښه تعداد کې ګڼ تعداد کې وسدا شاګردان دي نو د دې بیا هم موږ شکریا ادا کوم چې په دې دومره غټ مصرفیاتو کې او په دې د مصرفیت باوجود هم دی دومره محنت کوي د علاقې لپاره یو مدرسه دارالقرآن ده انشاءالله دینه به موږ یو غټ مقدار سره دینه به یو د علاقې یو روشنایی وشه ته انشاءالله تاسو به ګوري او زموږ چې کوم زموږ صاحب ثروت مشران دي هغه زموږ سپیشلی ریکوست دی چې د خپل وس مطابق موږ سره اهل پو کې د مدرسې لپاره موږ سره د مدرسې یو طالب علم ولاړ دی سره خبرې کو دا ته وایې کنه تاسو مدرسه کې چې کوم بچت نشته دی دا چې باران شي به څه کوي بیا چټي کو د مدرسې چټي کو او جی ګرمۍ کې څه کوي دا خو ګرمۍ دا انور دی تیزی تاسو څه کوي ګرمۍ کې دی ګرمو کې د پکو بندوبست هم نشته دی او ماشومان دلته ډېر زیات دي او موږ ماشومان لا بیا چټي ورکو تقریبا څومره ماشومان دي دوه نیم سو دي داسې ته ټیم بیس ډېر زموږ نو خو نه تاسو بس کین ګوري کنه څو وختونه دې کوي د مدرسې لپاره دا وختونه دې کوي چې موږ ته د مدرسې کې امداد او تعاون وکي او قدرمنو د مولانا صاحب نمبر پر سکرین باندې ښکاری چې لچا سو وس کیږي سریا سیمټ
چا چار سوس کیږي د سره یو کوي د مدرسې کوم دا په دې باندې چې ضرورت دی او کوڅوک دا سی وی چې دې لپاره لګون تزمکه واخلي د ماشومان ډیر دي کله غړ دی او زه کم دي نو طالب لري ذات اجر ورکي نو چې سونه هم کېدی شي د سره مرستو کوي او سو هم زمنګ د आवाज ګوري دا ویلو چې کم نه مخ کې شرک د الله درزا لپاره کېدی شي تاسو دا شیر کوي کنه او سو کیو ګوري او دې سره رابطو کوي او دا کار الله تعالی کوي او نو موږ تاسو لپاره ټول الله تعالی دې اجر راکړي ډېر مهرباني تر بل خبرونه پر زمنګ ټیم خپل دوکان کې ساتي د ویلا په ما